تاسو دا دود کتلی شئ دلته، نو فلټر تاسو ولګوئ. نو موږ اوس فلټر لګو او دا دود کشکاګو د فلټر په ذریعه باندې دا داخل کړئ. ته د هوا ککړتیا مخنیوي لپاره د دوو افغان انجنیرانو په لاس جوړ شوی د خرابې هوا د تصفیې فلټر د موډل یا نمونې په توګه مسؤلینو او رسنیو ته وښودل شو، چې د دوو میاشتو په موده کې د 300,000 افغانیو په لګښت جوړ شوی دی. دغه موډل چې دی دا 2 متره مکعب حجم لري، 2 متره اوږدوالی دی، 1 متر ارتفاع دی، 1 متر سور دی. دغه چې د برق طاقت 1 کیلو واټ دی او په هر ثانیه کې یعنی پر سیکنډ 40 متره مکعب هوا کشوي، ککړه هوا پر سیکنډ کش کوي. د جبرخیل په خبره ماشین په داسې ډول جوړ شوی چې متضرره سیمې ته به د انتقال وړ وي او په یوه ثانیه کې به د 40 متره مکعب ککړې هوا تصفیه کولو ظرفیت لري. او د دغه فلټر د لګولو سیستم داسې دی چې عام موږ سیار سیستم جوړولی شو، عام ساکن سیستم. سیار سیستم چې کومې متضررې ساحې دي هلته موږ لکه دا د ټانکر په شکل سیستم جوړو چې هغه ساحې ته لاړ شي او دغه ککړ هوا چوش کړي. بل متضرر ځایونه د چاپیریال ساتنې ریاست محترم سیاست ته هغه متضرر ساحات هغه معلوم دي، دوی به موږ ته مشخص کړي او هلته دوی د پی پی ایم ماشینونه لري. بل افغان انجینر سید زمان سعادت بیا وایي د اسلامي امارت مشرانو مسؤلینو مرستې ته اړتیا لري، څو وشي کولای د ټول کابر خار لپاره د ککړې هوا د تصفیې ورته فلټر جوړ او ګټې اخیستنې ته یې وړاندې کړي. او که چیرته موږ دغه فلټر غټ کړو او لکه څنګه چې موږ فلټر نمونه وړاندې کړ د انپوټ په خاطر باندې، یو سوال دا و چې دا هوا به څنګه کش کوو. د دې په خاطر باندې موږ یو بالون جوړ کړی ده چې دا په ډېر کم امکاناتو باندې د دې نه ښه سیستم موږ جوړولی شو چې هغه اتومات ښکته کېږي پورته کېږي، دا به هوا د ښارونو څخه راخلي او آوټپوټ به دا هغه ته ورکوي فلټر ته ورکوي او دا به تصفیه کوي. نو موږ بیا کولی شو چې په ډېر کم وخت کې د مکمل کابل ککړه هوا دا صفا کړو. افغانستان کې د ککړې هوا له کبله د هغه هیوادونو په لومړر کې هم شامل دی چې د خرابې هوا اغېزو له کبله یې زرګونه وګړي په تنفسي ناروغیو اخته کېږي. څو میاشتې وړاندې د اقلیمي بدلون او بدو اغېزو مخنیوي په پار په مصر کې د 126 هیوادونو ناسته هم ترسره شوه چې له افغانستانه پکې استازو ګډون کړی و، څو د دغې ککړې هوا مخنیوي لپاره د نړیوالو بنسټونو مرستې او همکاري ترلاسه کړي. د چاپیریال ساتنې متخصصین او کارپوهان په دې باور دي چې اوسنۍ ککړه هوا د ترانسپورټي او نقلي وسایطو زیاتوالی، د ځمکې لاندې د اوبو کمښت، د ځنګلونو نشتون او د بې کیفیته سون توکو زیاته استفاده ده.